ملګرو دغه نوی نظم دی ټولو وطنوالو ملګرو مسافرو ملګرو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ وي. د نظم عنوان دی د اختر درې ورځې. زه دا منم چې درې ورځې دي هر څنګ تیریږي، وږې بچې او بې لباسه رانه نه هېرېږي. لغړ په غړ ستا په کوڅو کې سوالونه کول، د مړ بابا یې غلې غلې ارمانونه کول. لغړ په غړ ستا په کوڅو کې سوالونه کول، د مړ بابا یې غلې غلې ارمانونه کول. په لاس نیولې په ژړا ستا دروازه کې تیر کو، په لوږه تنده یې اختر ستا په کوڅه کې تیر کو. نه دې تر دې دمه احساس راغی په زړه کې سیبه، چې یو ماشوم د لوږې مړ شو ستا کوڅه کې سیبه. نه دې تر دې دمه احساس راغی په زړه کې سیبه، چې یو ماشوم د لوږې مړ شو ستا کوڅه کې سیبه. په اودسونو دې ځان ستړی کو سجدې لځې ته، په دغه سترګو بیا د پاک الله کعبې لځې ته. سترګې دې وچوه د کعبې نه ثواب دلته ډېر دی، وږې او تږې ګاونډي دي خانه ولې هېر دی. په اودسونو دې ځان ستړی کو سجدې لځې ته، په دغه سترګو بیا د پاک الله کعبې لځې ته. سترګې دې وچوه د کعبې نه ثواب دلته ډېر دی، وږې او تږې ګاونډي دي خانه ولې هېر دی. چې په تا لنډې یا اوږدې شي سیبه، هغه د خوار غریب جامې شي سیبه. په سترګو ړوند او په زړه کې دې څه رحم نشته، یا خو بې شرمه یې او په سترګو کې دې شرم نشته. چې په تا لنډې یا اوږدې شي سیبه، هغه د خوار غریب جامې شي سیبه. په سترګو ړوند او په زړه کې دې څه رحم نشته، یا خو بې شرمه یې او سترګو کې دې شرم نشته. خپل ځان ته ځان دپاره چرته آینه که سیبه، خپل ماشومان واړه واړه بچي اسره که سیبه. په سترګو ړوند یې او په زړه کې دې څه رحم نشته، یا خو بې شرمه یې او سترګو کې دې شرم نشته. خپل ځان د ځان دپاره چرته آینه که سیبه، خپل ماشومان واړه واړه بچي اسره که سیبه. څنګه چې غواړي خپل بچي درنه اختر خوشحالي، د چم ګاونډ غریب څه وکه برابر خوشحالي. د چم ګاونډ غریب څه وکه برابر خوشحالي، د چم ګاونډ غریب څه وکه برابر خوشحالي.